Pakistan,
آئین خپل د غلا تعریف کړی دی. د پاکستان آئین وایي هر هغه سړی چې آئین ماتوي، هر هغه سړی چې آئین کې خیلي، هر هغه سړی چې آئین ماتم کوي دا غلا دی. دا د پاکستان آئین نه وایي، دا د پاکستان آئین وایي، دا مولانا فضل الرحمن نه وایي، دا میا نواز شریف نه وایي، دا د پیریان پاچاهي نه وایي، دا د پاکستان آئین وایي. د پاکستان آئین چې څوک نه مني وبختورو ځوانانو، موږ په کار ده چې ټول یو وخت لاس پورته کړو. چې څوک د پاکستان آئین نه مني، موږ هغه نه منو. هیڅوک یې نه منو، کتن یې نه منو. موږ د چا سره بدي نه ده. د پاکستان د بربادۍ نښه دا ده چې د پاکستان جاسوسي ادارې ISI او MI په پاکستان کې سیاست نه پرېږدي. نوی اسلامي ګورګل نعوذ بالله، نوی کسای نو له کړې ده. دوی هغه څوک چې پاکستاني بولي چې خرڅېږي، دوی هغه پاکستاني سم بولي چې بل په پیسو اخلي. هغه پاکستاني کالمې دي که د مسلم لیګ دي، که د جماعت اسلامي، که د بلې پارټۍ وي، که د امپیریم د ځوانان وي چې ځان نه خرڅوي، وایي دا غدار دی، دا قابل قتل. ما درې کاله مخکې، دوه کاله مخکې پر وابدا پر خبره باندې پښتنو پاکیانو سره راغوښتي وو. ما هغه وخت هم تجویز کړی وو. مولانا صاحب ته ما وویل، مولانا صاحب موږ به څه کوو؟ پر تا باندې درې واره د قتل حمله وشوه، پر شوپا باندې دوه واره د قتل حمله وشوه. دا سوریا په کور سړی ننوتې، په کور کې د مرګ همده پروت ده. دا څوک دا کم قوتونه دي چې زموږ مشران ګرځول غواړي؟ او په دې سلسله کې زموږ ډېر ګران ملګری عثمان خان یو شل ورځې مخکې د ظالمانو د دغه ښکار انسان مرګ نه پیدا دی، وادي وري، هر څوک دی واوري، هر پاټۍ دی واوري، هر ظالم دی واوري. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې و جابر سلطان ته رښتیا خبره کول افضل جهاد دی. بل څوک دا جهاد کوي که نه کوي، فضل الرحمن یې خامخا کوي، نواز شریف یې خامخا کوي، محمود بی خام خاکی، شیرپا بی خام خاکی، دیگه فیلیم پاٹیان بی خام خاکی. پا دیگه سلسلہ کی ملتی خلق نمجبور کئی. پشتانہ پا دیگه کوئی جی، من مسلمانان یو، مش پشتانہ یو. دی انسان من قرآن کریم پر دیگه خبری روا کئی. یا با انسان دی چانا زولی وجلی بیا با حیار نکئی، جرګه به نه کوي، مشروط مشروط به کېږي. د دې سړي مال مجبوري ده. یا به څوک د چا په کور ننوتلی، د چا په عزت به اوسېدلی. د دې مرګ هم اسلام هم پښتانه روا بولي. د دې علاوه قرآن کریم په سورة المائده کې وایي که چا یو انسان بې دې ګناه مړ کړ چې د بل سړی وژلی وو، یا یې په وطن کې فساد جوړاوه، دا داسې دی لکه ټول انسانیت چې مړ کړي. او قرآن کریم وایي چې که چا یو انسان د مرګ نه خلاص کړي، دا داسې دی لکه ټول انسانیت چې د مرګ نه خلاص کړي. موږ جنګ جګړې نه غواړو، زموږ د ګرېوانه به خلک لاس کاږي. موږ بچي، مشران، کشران، ملګری د دې لپاره نه دي پیدا کړي چې جابر قوتونه دې په کورو کې وژني. موږ خاص کوو عزیزانو پښتنو ورونو، زه مولانا صاحب ته خاص کوم، زه میا میا نواز شریف ته خاص کوم چې پیډیا موږ جوړ کړی دی. دا هغې مراد دا دی چې دلته به د آئین بالادستي وي، دلته به د ولس په هوک منتخب پارلمنت د طاقت سرچینه وي.
دلته به داخلي او خارجي پالیسیان د پارلمنټ راوځي. داسې به نه وي چې خلک روان دي، خلک روان دي جنرالانو ته. نو عزیزانو، زه تر د مولانا صاحب کارخونانو ته پاتې شم، طالبانو ته. زه د مسلمین کارخونانو ته پاتې شم، زه د نورو پاچاهانو کارخونانو ته پاتې شم، چې دوی به مثبت دوا پر خپلو لیډرانو راوړي. پیډیان به په یو داسې شکل بدلوو لکه د امام خمینی انقلاب. داسې به راوځو، کوڅې به په مخ اخلو، ټول ښارونه به نیسو، ټولې کوڅې به نیسو، او دلته به د ولس حکمراني جوړوو. بله لار به نشته، انقلاب بې انقلابه بله لار نشته. تاسې وایه او ټیک وایه، تاسې مولانا فضل الرحمن امام انقلاب بولئ. بیا محمد نواز شریف د پاکستان دا پوزیشن تر ټولو پاپولر لیډر دی. زه دواړو ته پاس کوم. که څوک پاکستان چلول غواړي، که څوک پاکستان بچاول غواړي، دا هغې د هغې یوه لار ده. که پر زوري که پر رضایي، موږ به د پاکستان د سیاسته د جنرالانو لاس کار منګولي بې کار وو لرې کوم. بیا به که خیر پاکستان بچاویږي، بیا به پاکستان دلته نه راځي. عزیزانو، دلته پښتونخوا ملي آرام پارټۍ دا د سوات خلک دي. د سوات خلک زه پاس کوم مولانا فضل الرحمان ته. بیا محمد نواز شریف دا ملګری دی، نیاز شریف ملګری زموږ. شریف نه ده، امیر مقام ته پاس کړئ. دلته د سوات د خلکو مسایل دي. دلته لوی موټرویز باس په سوات کې د کرنې ځکه لږ ده، ډېره کمه لږ ده. خلکو کورونه په غرونو کې جوړ کړي دا سړکان، که د خلکو په مځکو کې ولاړ شي نو بربادي جوړوي. په کار دا ده چې دوی پراه قوتونو ته پاس وکړي، کانې کړي، یا د سیند په منځ کې روډ بوځي یا بل ځای. دلته د مټ سره عزیزانو په سوات کې ګوجر وروڼه اوسي. زه په تفصیل نه یم خبر. ګوجر وروڼه درته یو سکرټریټ جوړ کړی، پر دې چې حمله کړې دا سکرټریټ یې راولې. دلته د مظلومانو یو تاریخ روان دی. دا درې سره خبرې د سوات د پیډیم څه دا غوښتنه کوي چې دوی به د دې مظلومانو په حق کې قرارداد پېښ شي. دوی به د دې مظلومانو په حق کې ویناوې کوي چې دا زموږ ولس. عزیزانو، زموږ د وطن که ټول پاکستان د لوږو او سپوږو بل علاج نشته. جمهوري پاکستان طاقتور پارلمنټ کې طاقت سرچینه دوی کولی شي. زه دا نه چې څوک غوسه یمه چې زما ګران ملګری عثمان شریف کول شوی دی. دا پاکستان موږ چاته پیغور نه ورکوو، موږ چاته پیغور نه ورکوو. په دا غرونو کې پر کاڼي په ملاکنډ کې، په سوار کې، په باجوړ کې، په وزیرستان کې، په کوټه کې، پر کاڼي کاڼي موږ د ځان هډونه مات کړي دي، موږ د فرنګي هډونه مات کړي دي. که پښتون ولس د فرنګي سره د سر مال بازي نه وای کړي، د چا پلار پاکستان نه شو جوړولای، د چا پلار پاکستان نه شو جوړولای. پاکستان موږ جوړ کړی دی، پاکستان به موږ بچاوو په امن، په متحد محال او که مجبوري شوه. خلکو خامخا لیور توب کاوی، خامخا یې خبره نه کوله. بیا خو موږ پښتانه خلک یو، بیا به ټپه ورته ووایو چې دا وړوکې بل پلو راواو. بیا به ټپې ورته ووایو چې دا وړوکې بل پلو راواو. عزیزانو، زه نور وخت نه اخلم. ډېر ملګري راغلي دي عزیزانو، درې نارې کوم، ګوره کلک اواز جواب راکوم. یوه نعره د ولې کوم، هغه بیا تفصیل ته بیانوم. یوه نعره دا ده، زه به هم نعره تکبیر تسمیه الله. بله نعره دا ده چې انقلاب زنده باد. بله نعره دا ده چې پیډیم زنده باد. بسم الله الرحمن الرحیم. نعره تکبیر، شپه زوره. نعره تکبیر،
Zulka. Zindabad. Piriyem. Zindabad. Vayım beydara da dayım jundilara. Dua bakavoy, himat bakavoy. Bas bir himat bilasa da tırlayada. Da diyor, da diyor, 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 و طالبان ځان تیار کړ نری نری خبرونه دي چې تکړه خلک دا لاړ وبخل چې په اردو په طالبان هغه دغه وایي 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 مجر حکم اعظم لا اله الا الله بس خو لا اله الا الله وایي د چا په سکندر کو د چا په بطر کو د چا په بینال کو جمهوری پاکستان جوړو یوه خبره زه د ځانه کوم کله دې خوښ شو ما نه دا وایي ما لدا غواړي چې میا نواز شریف فوز الرحمن او د پیریم مشران دا اعلان وکړي چې دا کم خارجي خلک جیر شو له دې د پاکستان سره معاهدې کوي دا معاهدې مو نه مو معاهده به د مشت سره کېږي معاهده به د ولس سره کېږي معاهده به د فوز الرحمن سره کېږي معاهده به د میا نواز شریف سره کېږي معاهده به د شیخ پاک سره کېږي. سلام علیکم.